دنه کومه زمایو مرګره ده بهر ملکی پرویز داغه د پاره پرویز مروت او داغه سره مرګره چکم ده نورنګ یوسی عمر وغیره تم پرمایش کړو وغی د شیر کوم او امید لرم چې داغي به خوښ شي عمر د پاره او د پرویز مروت د پاره سری نورنګ یوسی کی داغي د پاره سپیشل داله کوم او داغه نه پس په بیا چکم مصر کوم داغي به ان شاء الله یادونه ګرانو مینوالو د پاره نه.